نو بیا د هغه نیکۍ د شکریا ادا کولو هغه الفاظ خو راته لږ ووایه. په هغه ورځ دې په ما باندې ډېر غټ احسان کړ، زما عزت دې بچ کړ او ډېرې دعاګانې مې ته کړې دي. تشې دعاګانې دې راته کړې وې؟ خان، د غریب سره دعاګانو نه علاوه نور هیڅ. زرغونې، ستا متعلق ما ته غونچې هر څه ویلي دي، خو څه وکړم؟ د دې بې وقوفه سړی نه ډېر مجبوره یم. څه مطلب؟ مطلب دا چې ته زما خوښه یې او زه تا سره مینه کوم. پاتې شو بنگلا، لارې موټرې، دا هر څه سره ستا د یو دیدن نه لوګې. خان، په ما باندې رحم وکړه، زمانه کلار شه، زما د مینو د غریبې کور مه تباه کوه. نو بیا ته هم زما دې سوي زړه ته وګوره، زما د دې سوي زړه ملهم جوړ شه، چې دا باقي ژوند خو مې په خوشحالۍ تېر شي که نه. ډېر ناوخته شو، خدای خبر دا زرګوله ولې رانغه؟ هغه ډوډۍ یې هم راونړه راپسې. مړه یې عمر جانه، هم انسانه ده، بنی آدمه ده، ستړې به یې، ناروغه به یې. نن پر دې ناره ګېډه وډځېږه چې ښه خواله ته نه وځي. اورې
بی خود کرم ستا سرگو بی خود کرم ستا سرگو نا پوهی گما پزان زبا درد جانوائی ما ترات جانان زبا درد جانوائی ما ترات جانان دور بس پتا باندی دا تورو زلپ جال کرم تاس بینا واری از بستا پسے دمینی شال کرم دید چی سو زیگی ٹول دمینی دوخ منان زبا درد جانوائی ما ترات جانان زبا درد جانوائی ما خدای دا ما سره سوشو کاش را حزم کرنه میرا غلی ما دا خبره بسر شوه نوی بیا سلی رانی زمان کورتا او سه زمان کورا زرغونه خوری خبردار کو ما تا دی خوروی خور دستا پشانتی چی بخ پر لاسونو ماندی دا خور کوروانه او خوری چی سرا توایی او آیا پا مهمه بانده می موخا خود خان پا مونگ دیر اخسانو ندی زکی زپا داسی کولو مجبور کلم اخسانو پا بدل کی زبا کورسل تبا کی چی دونه غط خان دی نو زاله دی پا غط کورانه کی خزو گوری زبا کورسل تبا کی خوری که غطت ملو نشوی نو آغا با زان مڑ کی سل زل دی زان مڑ کی داسی با اس کلو نشی خان تا دی وایا کنا چی زما خوبونه پریدا اغا خو نپویگی خود تا زان پویا کا پا دی خڑ خورو کی او پا دی نستونا چارو کی تا سلی دلی دی تا سر آرد دی خپل او سن احساس تا دینا ولی دا خپل زوانی پا دی خوروی رو کی تبا کی خبر دا دیو خبر آنکی او سن زمان دی پورا زم خو زم خو زما پا دی خبر باند خسو جو کا دا محلو نو کابلی او زما پشانتی بار تا سل نو کرانی اولاری پس روز پینو که بپتی او موٹر بدر تا اولاری اللہ پا امان خزه تا خو زه د خان دغه رشتې نړو خبر نه کړم چې څه شوي دي یه سړیا رکت خان شي او رکت د خان هغه رشته شي زمونږ پکې څه پیدا ده زمونږ پکې پیدا شته که د خان واده ونه شو که نه نو په خدای یقینو که چې کډه به یې راته په سر کړي د خان د خو دماغ خراب دی لیونې شوی دی چېرته دماغو ډاکټر ته وښوه چې علاج وکړي داسې وې زمونږ خان لیونې شوی دی زه څه پوه نه شوم ستا خان چې په کومې جینۍ پورې نښتې دی نو هغه یو واده شوی ده او د زوی مور هم ده دا څه وې واده شوې جینۍ ده او د یو بچي مور هم ده افسوس خان زړه نه بیلو او چې زړه یې وبیلو نو ډایرک وښویېدو سړیا خان به دې پوه کړي دا ښه خبره نه ده مونږ به یې څه پوهېږو بس اللہ دی پوئے کی نو سوک دے لگا ابا روک رہا
وقلت يا فخر انا كدير بوزا فخر راغاري بوزا سريع سريع بوزا تروا كده انا كدير غشيم يا ولي غشيم انا داتي سر يا لك عمر يا تاخو بالكل زاند غم خادين ويستو بخبل يا دي بجوندين خاوري والا ولي كانا خدي دي نجي يا رات ني دي مدي تپوس كي ني دي جوندي تپوس كي شدا په کم حال کې وي مړه دا یار بستا په شان یار ممان اورېګه کنه یا ونی سمړه او هو خبره ولا ته پنا استه خبره غزه کې نو زرا ځکنه یار ته ورا ځا یار هر ټیم دې ظالم پس مړه دا برتون نیولی وي دا پکلا کې رب ستو ګولیا یار زتا ته ډیر ملامت ده بیا ته ته خپته ده یار یوازیم په کلی کې یار پټی دي اجاري دي او غم خادي خون کول لیکنه نه نو دا غم خادین صرف تکی ها دا مونږ ته تر اوسه ورزګار ښکارو ګوري چې تر څو پورې په یار باندې خاورې نه اړولي نو تر هغې ته نه کلاري مړی او دا خو ټی چې مونږ دې بالکل د خیال او د خاطر ویستي هغه خو ټیک ده کنه یار به ټولې خبرې دې منم هسه پرېږده دا راته وایه چې ماشومان دې څنګه دي بابي مې څنګه ده کور کې خیر دی کنه بالکل خیر خیرت دی خو ما نه راشه دا زموږ تپوس نه کوي مونږ به تپوس وکړو مونږ یې پاس هم په مړو حساب کړي ولې چې دا خو به ځان ته څه وایي که نه بابا نه یار ګولیا زما ورورې دا راته وایه ګولیا زما په خیال چې دا مالي حالات اوس هم خراب دي ګولیا څه ډېرې خبرې به راته وکړم ولاړ شه شپه ورځ مې په ځان یو کړې ده سختې تېروم خو چې په دې میراث قسمت کې مې نشته که نه څه وکړم او ته پرېږده دا خبرې مړه خبرې به کېږي زه ځم چې چو ډوډۍ بندوبست ته وکړم ته کېنه یار عمره هر څه به کوم ډوډۍ به هم خورم چای به هم درنه څکم خو دا راته ووایه چې هغه شازیب بچی مې چېرته دی بالکل پتې ونه لګېده چې راغلی مو ونه لیدو واشنا ګوله شازیب بچی تللی دی مدرسې ته او اوس پرې چوټي وشي بیا تا سره میلاوم کنه دا خبر یار سبا کی یار تکې نه چې ډوډۍ بندوبست کوم ها تکې نه خدا پاکا واکه خبره ده